اوس د پروګرام په دې اخیری شیبو کې بلنه ورکو ډاکټر عالم یوسفزی صاحب ته چې سټیج ته راشي او د غنی خان صاحب نظم مونږ ته واوروي. ډاکټر عالم یوسفزی صاحب، شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې او مهربانه دی. زما لپاره خو ښه خبره نه ده، ځکه زموږ چیرمین صاحب خبرې کړې وي، د هغې لپاره ما لپاره خو ښه خبره نه چې زه ویم. خو چیرمین صاحب په اجازت، ستاسو ټولو مشرانو په اجازه، زه به د اجمل بابا یو نظم تاسو ته ویم چې ما په ډېرو ځینو کې نه دی ویلی. دا بل خو چې د غنی بابا په یو څلوریزه به شروع کړم چې وایي چې باغ او د سیند غاړه او ساقي او جام، باغ او د سیند غاړه او ساقي او جام، دا پکې زما شو ملا نور جنت دیواله. او بله داسې نه کې، بله داسې نه کې چې سم روغه زمونږ شي. هورې دې زما شو یو غلمان مې درکو تاله. چې اجمل بابا وایي چې اے پښتنو، اے لیونو پښتنو، اے تسنس شو پرګنو پښتنو، راځئ چې کور کې مرکه شو سره، د سیالۍ وخت دی چې جرګه شو سره، دنیا بدلیږي ورته ځان بدل کړو، دغه د ظلم زوړ جهان بدل کړو. اے سر تور سر بربند لغړ پښتونه، اوږي تګي خړ پړ پښتونه، ستا د خیرن سره تاجو نظار شه، ستا د خولو ځینې اترو نظار شه. ته په دنیا کې یو طاقت پیدا یې، توره یې دین یو غیرت پیدا یې، د سکندر نه تر پیرنګ پورې، د چنګیز خان تر اورنګ پورې، چا چې په دې خاوره قدم ایښی دی، تا یې په خونه باندې غم ایښی دی. د اوچت سر دې ټیټېدل نه دي زده، تا له د مرګه تښتېدل نه دي زده. نو ولې اے اے زما غریب وروره، پښته نصیب کې بد نصیبه وروره، سره د کلکو مټو شل ښکاري نن، په خپل کاله کې لکه غل ښکاري نن. که په دنیا کې خوار وزار دي موږ یو، که د هر چا ځینې بیکار دي موږ یو، د پلار نه حق نکاح حق مو پردي خوري رانه، ګیدړي حق د منظري خوري رانه. او دا ډک د ګلو ګلستان وطن مو، دا په دنیا جنت نشان وطن مو، نن یو ټوټه د جهنم دی راته، خوشحالي نه لري تش غم دی راته. د میوه ډک دی موږ اوږي ګرځو، لوی سندونو کې موږ تګي ګرځو، په خزانو یې خاماران پراته دي، چرته خانان چرته پیران پراته دي. غټان زموږ په وینو اوپړسېدل، زموږ په سر تر اسمانو رسېدل. موږ غریبان پیاسه او نغن نه لرو، د ولګي مرو وروسته کفن نه لرو. رونو دا ځکه چې اوده پراته یو، اوده لا خوي موږ مړه پراته یو. راځئ چې ویښ شو، اول ځان بدل کړو، بیا دا د ظلم زوړ جهان بدل کړو. ډېره مننه.